तुमसे ले लूंगा। السلام علیکم ساتو کو څنګه یې خې جوړی تکړه علم خاط او باد ساته زمو مرګره دې درباب میوزیک نوم باندې چنی کولو کړی دې ملک نازما سب خان راغلی دې عظمت علی راغلی دې ټول مرګره راځه ماشي زمو په دکان کې یو نغمه ریکارډ کو می درب کوم چې تاسو وګورئ دا مرګره دې چینل و سبسکرایب کړئ لایک کړئ شیر کړئ او سپیشل تاسو ته پر دا ویډیو جوړونه لپاره راغلی دې Thank you.